به هم ستړي مشه په خیر اغلی خپرونې ته ډیره زیاته مننه چې تر دې دمه مو د موږ سره ملتیا کړې په خپرونه کې. مینه اکبری راغلی سټوډیو ته، دا چې د کومې موضوع په اړه یې نن البته معلومات راټول کړي دي، مینې نه به یې واورو. مینې ستړي مشه په خیر اغلی. مننه مرسل جانې، ستا د سهار په خیر، هیله ده چې روغه جوړه اوسې. نو نن مې هم کسان چې تا وویلي چې د کومې موضوع په اړه دي معلومات چمتو کړي دي، ځکه چې ښکلا او سپین پوستکی ښایسته پوستکی موږ او تاسو ټول نارینه او ښځینه ته مهمه ده. نن مې د ماسکونو د چې باید کوم ډول ماسکونه موږ تاسو په خپل پوستکي باندې وکاروو د دې پاک لپاره معلومات. بله، خصوصا په دغه برخې ته ډېرې نجونې پاملرنه کوي که څنګه نسبت نارینه او ته. نو زما سلامونه او نیکې هیلې هم ونې قدرمن لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ اوسېږي، ښایسته سهار هم په خیر. نو نن مې هم د ماسکونو د پیژندنو پاک لپاره معلومات چمتو کړي ده چې باید تاسو کوم ماسکونه په خپل پوستکي باندې وکاروئ تر څو چې ښایسته پوستکی ولرئ. نو دا کوم ماسکونه چې نن ما پاک لپاره معلومات چمتو کړي، تاسو کولی شئ که نارینه وي او که ښځینه وي کولی شي چې د همدې ماسک څخه په خپل پوستکي باندې ګټه واخلي. په لومړي کې به یو ماسک ته یادونه وکړم چې تاسو یو وړوکی غوندې قاب راواخلئ، یو غوری راواخلئ، د لیمو لږ اوبه اضافه کړي او زردچوبه ورسره اضافه کړي او د ناریال یوه او یا هم نیمه قاشوغه غوړي ورسره اضافه کړي او ښه مکس کړي، همدا مواد ګډ کړي. ورسره هغه په یوه هفته کې دوه ځلې همدغه ماسک په خپل پوستکي باندې د 15 الی نیم ساعت پورې که تاسو وخت لري په خپل پوستکي باندې کېږدئ تر څو چې ستاسو د پوستکي هغه کومې تورې لکې چې دي هغه له منځه ووسي. دا ماسک صرف د تورو لکو د له منځه وړلو لپاره او د پوستکي د سپینوالي لپاره کارول کېږي. بل ماسک دا ده چې بادرنګ، د بادرنګ اوبه او یا هم کوم بادرنګ چې تاسو له ترشک څخه وباسي یا هم د جوسر څخه او ورسره کچالو ښه رانده کوي، ښه د مکسر څخه وباسي ټوټه ټوټه یې کړي او ورسره د لیمونی مقاشوغه او یا هم یوه قاشوغه اوبه اضافه کړي. نو دا ماسک په خپل پوستکي باندې هر سهار کله چې مخکې د خوبه چې کله راپاسېږي او یا هم ماښام چې کله تاسو ویده کیږي د 15 الی 20 دقو پورې همدا ماسک که نارینه یاست که ښځینه یاست نو په خپل پوستکي باندې کیږدئ تر څو چې ستاسو د پوستکي هغه کوم اضافي بخارک چې دا زموږ کله کله ځینې ویټامینونه چې زموږ ستاسو پوستکي کې کم شي نو د پوزه مو یو رقم ته د نارنج د پوستکي غوندې کېږي، سوري سوري کېږي او یو رقم تور تور مخه کې پیدا کوي. نو تاسو همدغه ماسک په خپل پوستکي باندې وکاروئ تر څو چې د پوستکي د همدې ستونزو څخه وژغورل شي. بل ماسک دا ده چې تاسو یو قاشوغه حاصل او یوه هګۍ ورسره اضافه کړئ، د هګۍ سپین او زیر دواړه اوسي. نو تاسو دا ښه مکس کړئ، ګډې کړئ، هر ورځ په خپل پوستکي باندې وکاروئ تر څو چې ستاسو د پوستکي کوم یو ډول ګرد او غبار که ستاسو په پوستکي باندې اوسېږي یا هم بخارکونه یا دانکۍ اوسېږي نو بالکل یې له منځه وړي. بل ماسک دا ده چې د مڼې اوبه او بل دا چې نیمه قاشوغه او یوه قاشوغه اصل او ورسره زردچوبه او د لیمو لږ اوبه مکس کړئ، ګډې کړئ او په خپل پوستکي باندې کېږدئ تر څو چې د پوستکي اضافي ویښتان مو له منځه ویسي او د پوستکي تورې لکې او کوم پوستکی مو چې د لمر د شوا له وجې تور شوی ده او یا هم د ګرد او غبار او همدارنګه کله چې موږ تاسو ډېر ستړي یو پوستکی مې رقم ته توریږي یا هم شینکیږي نو تاسو د همدې ماسک څخه ګټه واخلئ تر څو چې ستاسو پوستکی ښایسته او ځلانده اوسېږي. بل ماسک دا ده چې په خپل بل ماسک دا ده چې د رومي اوبه او ورسره بوره ښه مکس کړئ، ګډې کړئ په خپل دغه ډېر اسانه ده. طبعا بوره خو پارکور کې ده شته او رومي هم پارکور کې شته، په خپل پوستکي باندې کېږدي تر څو چې ښایسته او سپین پوستکی ولرئ. نو تاسو تل هڅه وکړئ چې د شامپو او صابون څخه ډډه وکړئ په خپل پوستکي باندې، که خپل پوستکی په سبوس باندې پرېمینځي نو ډېرې ښه وي. دا په څېړنو کې ثابته شوې ده چې په خپل پوستکي باندې سبوس کېږدي او په سبوسو باندې خپل مخ ومینځي. نو دا هغه ماسکونه دي چې ځکه چیز ما سره نور معلومات هم شته، ډیر ماسکونه شته چې تاسو ته درو پیژنم خو لیکن متاسفانه وخت جذب نه کوي. بله، ډیر زیاته مینه جانې، مننه کوم درنه، ډیر ښایسته معلومات و. ان شاء الله چې د دوستانو هم خوښ شي اوسې.